MR Pakistan Pashto learning channel again with another informative video of Microsoft Excel. Excel subtotal function, which is the most important function in the Microsoft Excel. If someone wants to be master in the Microsoft Excel, so he should learn the subtotal function in the Microsoft Excel. राजू खपली पख्तो जे बता Microsoft Excel के subtotal function बता तो सिंग यूज कवे دا صرف डेटा دا اوزل تا کې سمپل چې کوم دی زه یوز کوم سم فنکشن تاسو ګورئ هغې ته ها زه به سم واخلم د دې رینج کلیر شو او دا به زه اوکې کوم دا ماته سم راغی دلته به زه ودرېږم اکټیو سیل به واخلم او د کنټرول شفټ ایل سره به زه فلټر واخلم فلټر مې واخیسته دلته ګورئ زه راځم او زه ګورم چې مطلب دا سلیکټ آل مې ریموو کړو ماته د بی سیلز مین د ای سیلز مین دا کې سیلزمن چې کوم دی ماته سب ټوټل شو کا سب ټوټل هم ماته شو نه شو بیا دلته ګورئ دلته به زه راځم او د دې ځای نه به زه ټوټل ورته هم کلیک کوم نو ماته کمپلیټ ټوټل شو کو دا خو سیلزمن کم دی دغه فرق دی چې کله تاسو سب ټوټل فنکشن یوز کوئ تاسو ته به ایزیلی چې کوم ایچ سیلزمن ګورئ ایچ ریجن ګورئ نو تاسو ته به صرف د هغوی سب ټوټل منشن کیږي اب ته شو کیږي نه چې تاسو ته به ټوټل سیلز چې کوم دی هغه منشن کیږي شو کیږي راځو خپل پریکټیکل هغه ته دا به زه کلیر کوم کلیر شو دلته کې به دلته ودرېږم او دا به زه ریموو کوم او د دې ځای نه به زه اوس واخلم سب ټوټل فنکشن ایکول ساین به واخلم اس یو بي چې څنګه واخلم سب ټوټل دا ښکته چې کوم دی دا به زه کلیک کوم ډبل صحیح شو فنکشنز ماته اوپن شو سب ټوټل کې په سب ټوټل کې ډیفرنٹ فنکشنز تاسو ته درکلی کېږي دا ون دی دا د دې ایوریج دی او دا د دې کوډ شو څنګه چې تاسو وګورئ په دې MR پاکستان پښتو لرننګ چینل باندې موږ یو ویډیو اپلوډ کړی ده د اګریګیټ فنکشن دا سیمیلریټي خو د هغې سره اګریګیټ هم تاسو ته دننه فنکشنز درکوي او دا هم تاسو ته دننه فنکشنز درکوي نو دا د هر فنکشنز چې کوم دی خپل خپل کوډینګ دی نو دې کې موږ اوس سم کوو د سم کوډ 9 دی که دا ډبل کلیک کې هم سم کېږي او که تاسو 9 مینولی ټایپ کې نو هم کېږي دا زه ډبل کلیک کوم کلیر شو بیا زه اخلم کوم ما ته وي ریفرنس زما کوم دی زه سم کوم د دې رینج دا به زه واخلم او دا به زه انټر کوم ما ته راغی اوس ګورئ بیوټي تاسو ګورئ د سب ټوټل زه چې اوس دلته کې راشم که نه او زه اوس چې ګورم دلته کې دا سلیکټ آل ما ریموو کړو زه یم چېرې بي سیلزمین اف سیلزمین د دې ما ته سب ټوټل راکړو نو څنګه به کېږي ما ته به صرف د هغې سب ټوټل منشن کېږي صرف د هغې سیلزمینانو د دې نه پریوس چې موږ په سم فنکشن باندې وکړو دلته کې به ټوټل کې ما ته کمپلیټ ټوټل شو کېده نو یو بیوټي ښیدا شوه کلیر شو دلته اوس ګورئ زه راغلم او زه دا چې کوم دی کلیر فلټر کوم د دې نه دې ریجن ته راشم او دې ریجن کې سلیکټ آل لري کوم او دې ځای کې ایسټ واخلم ویسټ واخلم او دا زه اوکې کوم نو ما ته به صرف د هغوی ټوټل راکوي د سب ټوټل په ځای باندې دلته چې ودرېدم که نه یا فارموله بار کې وګوره دا فارموله په دې کې منشن شوې ده یا دې ځای کې دا F2 کې نو this is the beauty of subtotal function. That's why I just reminding you again that this is the most important function in the Microsoft Excel. راځو د دې یو بل بیوټي ده زه بیا دا ما چې کوم دی دا کلیر کوم د دې نه دلته کې ما فلټر لګولی دا ما کلیر کوم صحیح شو تاسو کو ګورئ که نه چې کله د دې ځای نه مطلب دا واخلم دا زه ریموو کوم او دا واخلم نو د سیریل نمبر کې چې کوم دی فرق راځي دا ما ته هغه شانتې په ترتیب کې نه راځي چې ترتیب کې نه راځي نو زه به څنګه شل کوم زه به داسې کار کوم چې په دې باندې به هم زه داسې فارمولې یوز کوم چې ما ته بیا د هغې مستني ما دا کلیر که فلټر زما اکټیو سیل شو دلته کې موږ فنکشن اپلای کوو ګوره تاسو اوس ښه دلته کې به زه ورکړم ایکول ساین صحیح شو ایکول نه به زه واخلم سب ټوټل دا به زه ډبل کلیک کوم صحیح شو د دې ځای نه به د دې فنکشن نه به زه کوم واخلم زه دا 3 نمبر چې کوم دی که نه کاونټه څه دی چې موږ کاونټ ای وایو الفابیټ به موږ ته چې کوم ټیکسټ دی هغه موږ ته کاونټ کوي صرف کاونټ چې کوم دی که نه هغه صرف نیومیریک صرف نمبرز کاونټ کوي زموږ دې وخت کې څه پکار دی چې موږ ته الفابیټ هم کاونټ کوي نو کاونټه به زه وایم دا به زه ډبل کلیک کوم صحیح شو یا به زه کومه واخلم کوم ځای کې لګوم دا سیلز نه دا B2 دا بی کالم دی او دا 2 رو ده دې فارموله برته دلته کې ګورئ صحیح شو دلته کې به زه B2 واخلم مینولي به زه ټایپ کوم د شفټ سره به زه کولون واخلم او بیا به زه B2 واخلم کلیر شو دا فرست B2 چې کوم دی که نه دا به زه د F4 سره لاک کوم د ډالر ساین سره دلته به راشم او دا کرسر به زه بند کوم او دا به زه انټر کوم کلیر شو دا اکټیو سیل ده په دې باندې دا فنکشن اپلای شو دا چې زه کله ډریګ کوم دا به زه کمپلیټ
په دې ډیټا باندې اپلای شي. اوکې شو. اوس ګوره ښه اوس چې زه کله مطلب دلته کې زه راشم که نه او دلته کې زه ګورم څه سیلزمین دی بی سیلزمین دی اف سیلزمین دی او دا زه اوکې کوم نو سیریل نمبر ته ګورې 1 2 3 سورټینګ دی ترتیب کې دی ډاینامیک دی څه مسله پکې نشته دی. دلته زه راخلم دلته کې زه دوباره ما دا کلیر فلټر کړ دې ځای نه په دې ریجن باندې ودرېدم د دې ځای مې سلیکټ ال ختم کړ ایسټ ساوث دا مې واخیسته دا مې اوکې کړ دلته اوس وګورئ 1 2 3 4 5 6 ډاینامیک دی سیریل نمبر کې څه مسله نشته دی وجه سره دلته کې موږ سب ټوټل فنکشنز هم یوز کړو. کلیر شو. دلته زه راځم د دې ځای نه چې کوم دی نو زه اومو دا فلټر موږ کوم ځای کې لګولی دی دا دلته دی دا ما کلیر کړ کلیر فلټر شو. ښه دا فلټر باندې چې کوم بیسکس دي د فلټر او ایڈوانسډ فلټرز دی دا دواړه ویډیوز په ایمار پاکستان پښتو لرنینګ چینل باندې د ډیر ډیټیل سره اپلوډ شوي دي. تاسو د هغې نه کتلی شئ د فلټر په بیسکس او په ایډوانسمنټ په تاسو کمپلیټ په هغې باندې پوه شئ. دا و د سب ټوټل فنکشنز بیوټیز. نیکسټ چې کوم دی د دې بیوټي ته هم وګورئ هغه څه دي. دلته کې زه ودرېږم د ډیمو 2 ته زه راځم د ټیبل ته تاسو وګورئ دلته کې زه رالم دا ما اکټیو سیل واخیسته هر ځای کې چې په دې خو د ټیبل کې دننه به یو اکټیو سیل اخلئ بهر به نه ودرېږئ. صحیح شو. دې ځای کې به زه راشم ډیټا ته د ډیټا نه به زه راشم دا ګروپ دی دا ان ګروپ دی او دا سب ټوټل دی. کلیر شو. زه به دا سب ټوټل کلیک کوم چې سب ټوټل زه کلیک کوم نو ایټ ایچ چینج ان دلته کې زه کوم دغه باندې چینجز غواړم زه پې مطلب چینجز داسې غواړم چې زه پې فنکشنز بیا اپلای کوم نو په دې کې یو ریجن دی سیلز پرسن دی سیلز دی دا زما دا کالمز دی دا صحیح شو. په دې کې زه ریجنز اخلم چې دا ما ته سم که او زه به د دې کیلکولیشن ګورم. دلته کې یوز فنکشنز ته وګوره که زه دا کلیک کوم دا فلټر ټایپ آیکن دا ډفرنٹ فنکشنز چې کوم دی ما ته راکړي صحیح شو. زه دې سم اخلم دې ځای کې چې کوم دی د سیلز ته ټیک چې کوم دی بای ډیفالټ آن دی چیک دی ولې چې کوم لاست چې کوم کالم وي دې ته بای ډیفالټ چې کوم دی چیک آن وي دې ته به زه سیلز ته چیک آن کوم د ریجن سم ما ته راکړه د سیلز ټیک شو. دا چیکس چې کوم دي که نه دا به زه فلحال نه ډسټرب کوم دا به زه اوکې کوم. سی د بیوټي څه چلی وکړو ما ته د ایسټ ما ته سب ټوټل یې راکړه د نارت یې ما ته سب ټوټل راکړه د ساوث یې ما ته چې کوم دی سب ټوټل راکړه. د سب ټوټل مطلب دا دی چې مطلب هغه سپریټ چې کوم دی د هغې سیلز ټوټل شوي دي ما ته هغه شو کړو او دې ځای کې وګورئ دا ما ته ګرین ټوټل یې هم شو کړو. کلیر شو. دا زمونږ چې کوم دی 1 2 3 دا موږ ته لیولز راغله ګروپینګ هم راغله دا 3 چې کوم دی که دا لیول دی دا چې کوم دی ځای کې تاسو ته ښکاري نمایه دی دا 2 چې کوم دی که دا زه کلیک کوم دا ما ته ایسټ نارت د هغې چې کوم هغه سب ټوټل دی ما ته هغه شو کېږي او دلته کې ګرین ټوټل هم شو کېږي. دا 1 چې کوم لیول دی دا ما ته صرف ګرین ټوټل چې کوم دی شو کوي. کلیر شو چې په دې کې تاسو مطلب کم اخلئ تاسو به هغه بیا یوز کوئ په خپل وخت کې. ښه دلته کې که مطلب زه ودرېږم او یو تن دا و چې مطلب دا آوټ لاینز چې کوم دی زما نه وي په کاره نو دلته کې راشئ دا ان ګروپ سره دا ډاټ شانتې کلیک کړئ او دا کلیر آوټ لاینز کې چې دا کلیک کړئ دې نه به دا آوټ لاینز چې کوم دی هغه کلیر شو اوس نشته دی. اوکې شو. دلته کې که مطلب زه ودرېږم که نه او په دې کې زه اوس وایم زه پکې اوس بل فنکشن هم یوز کوم هغه به څنګه یوز کړو اوس هغې ته ګورئ. فنکشنز څنګه اپلای کړو هغې ته ګورئ. اکټیو سیل مې یو واخیسته په دې خپل ډیټا نه دلته رالم سب ټوټل ته الریډي سم خو مونږ وکړو دا سب ټوټلز راغلي دي که نه دلته راځم او زه ورته یم چېرې د سم سره سره ما ته چې کوم دی ایوریج هم راکړه ما چې وی چې دا چیک په نه ډسټرب کوئ اوس پې تاسو دا چیک چې کوم دی ریموو کوئ ځکه چې دا چې کله تاسو دویم فنکشنز واخلئ نو دا د هغې د پاسه ریپلیس کېږي نو موږ خو نه غواړو چې موږ ریپلیس کړو موږ خو چېرې موږ ته سم چې کوم دی سب ټوټل هم شو که او موږ ته ایوریج هم شو که نو بیا به دا چیک تاسو ریموو کړئ. کلیر شو. دا به اوکې کړئ نو اوس ګورئ موږ سره ایوریج هم راکړه دا د ایسټ چې کوم دی دا ایوریج دی او دې چې کوم دی نو سب ټوټلز دی او دغه شانتې وګورئ ټولې نارت وګورئ ساوث وګورئ دا کمپلیټ یې موږ ته دا راکړه دی دا انډ کې چې کوم دی نو دا ګرین ټوټل دی دا دی دا ګرین ټوټل دی او دا ګرین ایوریج یې موږ ته هم راکړه. کلیر شو. بل فنکشنز پکې هم اپلای کول غواړو دلته چې ته ودرېږې اکټیو سیل واخلئ سب ټوټل ته بیا راشئ ریجن مې اخیستی دی مطلب ایټ چینج ان چې کوم دی زما دغه ریجن ځکه چې مطلب ما ته ریزلټ په دغې باندې شو کوی او د دې ځای نه یوز فنکشنز کې اوس چې کوم دی کاونټ هم غواړم چې مطلب ما د شماره هم کوي دا مې اوکې کړه چې اوکې مې کړو اوس ګوره ما ته د ایسټ کاونټ چې کوم دی ما ته راکېږي دا 4 دی دا 1 2 3 4 کلیر شو. دا ایسټ ما ته ایوریج هم راکړي او ټوټل هم راکړي 3 فنکشنز پکې موږ یوز کړو. دا سب ټوټل فنکشنز په اهمیت په تاسو پوه شوي یې ها که تاسو اوس دا وایي چې دا سب ټوټل فنکشنز چې کوم دی دا ختمیږي څنګه ریموو کېږي څنګه نو ډېر ایزیلی سب ټوټل ته راشئ او دې ځای کې دا ریموو آل چې کوم دی کلیک کړئ
نو کمپلیټ هغه سب ټوټل فنکشنز به ریموو شي. که تاسو د دې ویډیو نه څه زده کړي وي تاسو شیر کړئ د نورو ملګرو سره. ایمر پاکستان پښتو لرننګ چینل ویژن دا چې تاسو ته په ساده پښتو کې داسې انفارمیټیو ویډیوز وروړي چې تاسو ترې نه زده کړه وکړئ. ښه دعا بعد اوسئ. که تاسو ته لګي چې دا چینل انفارمیټیو دی او تاسو ته د زده کړه ملاویږي دا سبسکرایب کړئ. په فیوچر کې به داسې ویډیوز په دې باندې نور هم راځي د ډیفرنٹ ټاپک سره د ډیفرنٹ نیش سره چې تاسو به زده کړه کوئ انشاءالله. ښه دعا بعد اوسئ. د لوی الله په امان. السلام علیکم.